الرحيم آتاه ملکان چه ددن دا ملگری خوارشی نو دل دو فرشتی راش فیوق عیدانه و دا دوان ملیکی دا ملی پدی قبر کی کی نی بعض روایات کراغلے دی فیج لسانی دا جلوس کلمہ دا قعود نا افضل دا زکا چی قعود دا فصحاو پا مسلک کی مقابل دا قیام کی رازی او جلوس پا مقابلہ دا استجاع کی رازی چونکہ دا سارے پروت تے پا زمکا نو دا زمکی نا چیراکینے نو فیجلیزان جلوس پا کار دے کدو ولالی نے کینے نو بے قعود پا کار دے قاعد دا قیام پا مقابل کی رازی قعود او جلوس دا استجاع پا مقابلہ کی رازی و بعضی روایت و کراغلی مصراغلی فیجلسانی ہی نفیجلسانی افضل شو فیقولان دادوان ملیکی دتووی ما کنت تقول فی حاضر رجل تسوی ددی سڑی پبارک دا تپوس کی وکڑ لیشی لی محمد دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پبارکی تپوس ہوشی لہذا الرجل کی بعض خلق کو اعتراض کرے دے چھ دا لفظ دا ادب نہ خلاف دے تکہ حاضر الرجل صد عزت کلمہ ہونے دا اذا عزت کلمہ نشولا ولی دا لقب دا عزت الفاظ ولی نویل کی دل بی سری پا بارا کسوے دا سری کو لفظ ویل سا عدبی الفاظ نوی نمو حدیثین جواب کئی دا لفظ دا سی لحاظ الرجل ذکو ویرسو چه دا قبر محل دا امتحان دے او دے امتحان پزے کے دا سے الفاظ دیر مناسبی چھے دی سڑی دا ذہن او دی سڑی دا حال یقینی پا طریقی معلوم شو کدا دا ملیکی ورطا دا عزت لقب استعمال کی دا سڑی دا دی عزت دا لقب پا وجہ اگر کلمات دا معلوم نکی جلے پیغمبر دی از انجی کوئی شو نکی تو محل دے امتحان دے نو دے امتحان پا وقت کے امتحان اخفا و خفی پکاری نو ذکر ویم شو چلے حاضر رجل دویم باز خلق کو داویلی دی چھے نبی کریم علیہ السلام دا تخکارا کر لیشی او دے اغتوی چھے ما کنت تقول فی حق حاضر رجل و دم ردا چی صاحب دا قسطلانی ادا خبر کری دا چی دا خبر دا احادیث صحیحون ثابت ندا چی نبی کریم علیہ الصلاة والسلام حجابات ور تلی کلی شیو دا حق چہرہ و تکارش بلکہ دا خبر چی چا کری دا چی نبی کریم علیہ السلام دا کشف ور تدوشی دیر دے حازان معلوم کرلا چہ دا حازا اسم اشارہ دا او پا دی اسم اشاری سر اشارہ کولیشی اگا چاہتا چھ سوک محسوس بالبسر نو چہ دے محسوس دے نو دے محسوس تا پا حازا بان اشارہ ہوش دا دقنے دا وینا کڑی دا چھ نبی کریم علیہ السلام چہرہ مبارک دا تا پا قبر کی کارا کڑی دی
اور روایاتو کی وسر داشت دینا دی تائید و سپر روایت کی ندی راغلے دا خبر صاحب دو قسطلانی کرل پاتشو دا حازا جواب امتی کی دیشی ادا سوی لیشی چه دا حازا دی وجه نراوڑلے شوی دے کل کل غیر محسوس کل محسوسی لیکن تاسو جامی کی ویلی چه فہازی ہی فوائد وافیا فہازی ہی فوائد دا فوائد دا خو پا ذہن دا مصنف کی پرتی دیلتا پی تراش شوئے دے چه دا خو غیر محسوس تی دس رب اسم اشارہ سنگ اشارہ و توشلا التا ویلا دغا فوائد چه دا پا ذہن دا شارح کی پرتی دی اگرچہ غیر محسوس دی دا کل محسوس دی دا وجی دا کمال جودت دا ذہن دا شارح دا. نو دا اگرچہ غیر محسوس دی شی انکشاف دی بالکل نہیں خو دا دا شہرت او دا دا عرص چی معلوم دے نا دا اغا غیر محسوس کل محسوس دے دا کوتا حاضر سرگی لیش ساز خبر دا خیل لکا نا یا دا بازی رویتو کی دا دی چی ما کنت تقول فی الرجل اللذی بعیس فیکم تاسو دا اغا سری پا بارا که سخیال لے چستاسو کرا لے گلے شیو تا با سویل یا دی حازا سر اسم اشارا دا حضور ذہنی تکی گی نبی کریم علیہ السلام کو مشخص نکر لے شی دا مسلمان پزل کے حاضر پا ذہن کے حاضر دے دی حضور ذہنی شتا نزک ورتا حاضر رجل اویل شی خاجی نو کدے مومن فا اما المؤمن فا یقول اشہد انہو عبداللہ زبا دی خبر اگوائی کوم چی دا اللہ بندہ دے دا اللہ رسولو فیقال له ندت بی اویل شی دی حدیث کی اختصار دے انظر الى مقعدک من النار مقعدک تو گورا کتشرت مومن نوے نستازے با پا جہنم کے داو اگورا وقد ابدلک اللہ بہی مقعدا من الجنہ نو اللہ رب العزت تعالی دا ایمان پا وجہ اغزے بدل اگرزولو دا جنت کی اللہ زیدر کو نو فیراہما جمیعا دے جہنم کم زیوینی کما ایمان نوے راوڑے صالح نوے نو مرکز با میر بیداو اس ایمان میں راوڑے رے اس میں دے ایمان نا پا دا قیامت نا پس با میر مرکزی زیدائی بیاو تا جنت تو خود لیش اما المنافق والکافر ہرچ منافق و کافری لتوی ما کنت تقول فی هذا الرجل فیقول دیو توی لا ادری نپوی گما بعضی روایاتو کلیدہ سڑے غلش اس نوی سووی کنت اقول ما یقول الناس ما با دنیا کی مویلی لکا سنگ چی با خلق ویلی دا دا منافق سلگی منافق چی دنیا کیو عقیدہ خوی نوا خو خلق لا الہ الا اللہ کلمہ ویل دم ور سر ویل ظاہری خلق چی سویلی مام ویلی اس را نیر دی تلکی دا منافق دا دنیا پا احکاماتو کی مسلمانی خود مرگ نا پس دے سر کافر دے دا دو عقیدہ نوا اس نشی ویلے چا حازا محمد رسول اللہ دا نشی ویلے دے وی ما دنیا کی چا خلق ویلے ما مویلے خوص نا پویگم خجی
فيقال له دتويل شي د ملائكو د طرف لا دريت ولا تليت لا دريت يعني لا علمت ما هو الحق والصواب ندي بيجين دلي دي غشي حق او صواب ولا تليت ولا اتبعت الناجين وندي الناجين اتباع كريوا ندي قريب حق معلوم كريو او ندي ده هغي و تابداري كريوا يعني ما وقع منك التحقيق والتسديد دانا تحقيق والتسديد نيغالار ندى ثابت شوي ولا صدر منك المتابعة تانا تابداري ندر آغل اذا كنت بدي عاشق يوم كلمة خير ندر نيرنش دا غير مقلدين وي دا تقليد لفظ چکم دے دا دیتا وي چه دا چا بلا دلیل خبر تا بلا دلیل خبر بانه وارتا دا غلط دا وارا تقلید او اتباع یو شیلی خواه شیلی لفظ دا تقلید او لفظ دا اتباع دا دوان یو دی و دا صاحب دا مرقات لی کلی خواه یہ ساسو حاشی کی مرقات نا نقل لے ما پا خبال مرقات کا ترے دیب سے دیو گورا ولا صدر منک المتابعت والتقلید دا تقلید عطف تفسیر دی دا متابعت بیدان کو او محاشی کی ریخا او محاشی کی یا تم حاشی تنیجدی کرخا کی ولا صدر منک المتابعت والتقلید تانا متابعت ندیت صادر شوی تانا تقلید ندی صادر شوی دا متابعت دا تقلید دا متابعت دا پارعت پی تفسیر دی معلوم شده دا مولا علی قاری دی وینانا هما چه تقلید و متابع اتباع دا یو شیلی او تر اوسا پوری دا غیر و مقلدینم دا خبر کولا عبدالسلام مولی سے رستم که داویلی چه تقلید او اتباع یو شیلی اس وی اتباع بیلا دا و تقلید بیلا پوچھو کہا نا پخانی لیکل یک قلی چه تقلید او اتباع شی واحد دے نن چه بل چاسا شا بس پخپل خلی مانی لاس راخ کر او دا دوی خبره نا دا دا دیر و غط و غط و مشایخ و وینانا چه تقلید او اتباع شی واحد دے مولا علی قاری وینا دا دا پوچھو کہا نا قیل اسلهم لا تلوت اے ما علمت بنفسکا بالنظری تا علم ندی حاصل کرے پخپل لفظ بانے پا نظر ولا تبعت العلماء بقراعت الكتب ندی دو علماء دو کتابون شرطا اغا لستل کری دی نیو لتابیداری کری دا نو ویزرب بمطارق من حدید دا سڑے وحلی شی پیو پلک بانے دا اس پنے نا پلک دیتا ہوئی ادلے بمی دومر اس پنا دا دیکھیل دا لرگی لاستی اچولی دا کانی پی خلماتی یا پی دا لوارانا چی دا ناستی را ڈب ڈوبی خیجی دا اس پنے نا چی دا جوڑی دا چی کودالا جوڑا و دات دا جوڑا و دربا کی خیجی دیگتے ویل کی گی پلک تسو تسوائے سٹک وڑو کی و سٹک وڑو کی وال پلکو غٹو خواہ پلک غٹوی پا دوانو لاسو وال کی گی اور سٹک وڑو کی وی دیو لاشی میخ میخ دا پارا سٹک کار کئی دیوال کے چھ میخ تاکوے دا سٹکی خبر دم غیل لگا نا دے دا غسر چی دا موچیانو سرا دا میخ چی پیٹکوی سپلے کی ویقالو لہو سٹک خیندر یکا نا دا کا سٹک دے او یو دے دا کانی چی پی ماتی دا کانی پی ماتی دا غٹ اس پی نی پی وی دی تیویل کی گی پلکور تیویل کی ضربتن پداسی گزاری اوی فیسیحنو دے چغوی سیحتن پدا سے چغبانے یسمعوها من یلیه چہ ددخوات سوگ دی ٹھولی واؤن یلی سوگ دی دواب خی چرگان چنجیان واغانی چیلی
د انسان او د پیری نه سیوا چې سم مخلوق د خدای ټولي ووري او د انسانانو د پیری د پیریانو په وګونو الله دلته یو خاصه پرده واچي چې دغه आवाज دوی ته الله وانه وري دک من یلیه که یقرب منه الدواب والملائکه دی واوری ټول غیر سقلین خودم ردا چې د دو درنو خلکو نه چې پیریان او انسانان دوی نه ما سوا متفق علیه ولفظه للبخاری دا معنا د امام مسلم او د بخاری دواړو دا خو الفاظ یوازې د بخاری دي وعن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احدكم اذا مات كل تاسو کی اوکس وفات عرض عليه مقعده عرض عليه مقعده بالغداة والعشي سارا د ما خام ینه پترفونو مراتنه دوام دے دتا اگد ناس اصلی زید تا سارا د ما خام په شکل خودلی کی کمومن خوشالی ومنا دیزه لبد خیر ورزی تا خوشحاله شي خدای کله بې قیامت برازی کله به قیامت نه پس ورزم کبد عمل هی ته اور خودلی کی تا سات پسات يرولی کی ته دینم سخت حال تر روانه ما ان کان من اهل الجنه کدا سعید جنتیانو نوی فمن اهل الجنه نو ده ته خودلی کی د اهل جنت مقام او کدا اهل النار نوی نو فمن اهل النار اگر ته خود لیکی گه غناس ته زید د اهل النار فیقال هذا مقعد کو ته ویل کی گدا ستا د وسیدو د ناس ته زید حتا یبعثک الله الیه یوم القیامه تر قیامت پوری چې الله دا خلق ور ولی د تسار او ما خام په شکل د قضیه خود لیکی مؤمن تسات پسات خوشخبری ده او کافر او منافق تا تا سات پا سات تنزیر او یرانا او دا غیر اگر نور امزیع تا خطرناکی خواه چی او طرف تا پا عذاب مبتلا بل طرف تا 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 دا غط عذاب دمکی نمیلاوی غط دمکی آن وعن عائشت رضی اللہ عنها ان یهودیتا دخلت علیها عائشه صدیقه فرمائی چی یهودیه زنانا و مال رالا نفذکرت عذاب القبر دید عذاب د قبر تذکره وکړلا یهودی خزی دینا معلومه شولا چی دا نبی کریم علیه السلام بی بیانو دا مشرکانو دا خزونا پردن کولا دا کافرانو دا خزونا پردن کولا دا که عائشه صدیقه تا راغلی یهودیه دا نو پرده تشوی نده خجی فقالت لها نو دی عائشه صدیقه تا دی خزی ویلی اعاذک اللہ من عذاب القبر تا دی اللہ بچ کی دو ساتی دا اللہ دا قبر دا عذاب نو ساتا نو فسألت عائشه تا عائشه صدیقه تا دا پتا نوا تر دی وقت پوری چی دا قبر عذاب اللہ مسلمانان و گناہگاران و لورکی دا و تا معلوم نده خدا جمله خبریه دی یهودی خزی نو آوری دا او یهودی خزا ممکن دا چی دا خبر آوری دلی و دا اهل کتابو دا علمانو نا پا تورات که پخپل لی دلی و دا تورات که و خلی که عائشی تا دی وقت پوری پتا رو نو خجی نو عائشی صدیقی تا پوست نبی کریم علیہ السلام نوکر فقال و فرمیل نبی کریم علیہ السلام نعم عذاب القبر حقا عائشی آو دا قبر عذاب حق دے قالت عائشی صدیقہ فرمائی فما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ندلی دلی دا اللہ رسول بعد سوالی پس دا زمان دا سوالنا صلی اللہ صلاتاً چی دبکل منس کری پا منس کولو الا تعوز باللہ مگر اعوذ پنا بینی ولپ اللہ پاک بانے من عذاب القبر دا قبر دا عذابنا اسو دیکھ یو خبر دا یو دا چی نبی کریم علیہ السلام و سلام تا دا علم پخانو چی پخانو ورطا علم وو
دی سوال نفس نبی کریم علیہ السلام تعوذ ولی ویلو مخی ولی نویلو وزین محدثین وی چه مخی نبی کریم علیہ السلام تعوذ اغا سرن ویلو دا عائشی صدیقی دا دی قول نفس داغا وینای ور تا جهرم خکارک للا چه عائشی تعلیم حاصل کده دینا او داسی کلمات بیوی دویم اشکال دویم خبر دارا یا نبی کریم علیہ الصلاة والسلام تا دی خبر علم نو تر اوسا پوری تلا وحی راغلی نوا لیکن د دې يهودي په خزي په قول اعتماد وکړو وروسته ته الله خپل وحي مستقل خپل راولېږلا او دا د علي صاحب دغه وینا ده علي صاحب فرمایي چې ته چې څوک چې سوی نو هغه وینا ته نظر وکا او چې چا سویل هغه ویونکي ته نظر مه کوه ویون که سره پا دی وقت یهودیه خزالا چه آغی دا قول او که چه قبر عذاب شتا او عذابی تا دی اللہ دا آغی نبچ کی خو ویون که خو کافر دی وقت کی لیکن دا چه سوینا اکل دا وینا پا دی وقت حقا وا نا تا وینا دا انسان تا وگورا ویون که تا نظر مکا وا نبی کریم علیہ السلام بیان دا عاجزی تا گورا یو طرف تا دے نبی بل طرف تا خودیوی حق خبری چی دا کافر دا خوی نقوت الامی پیتی بارو پس رو پتا خیلو گنا نو یا نبی کریم علیہ السلام تا دے نوران دے علم وو او یا نو چهو تا وران دے علم وو خود خپل علم برابری تاییدو لوکو یا ور تولان دی علم نو تا دی زنانه چه دا خبر راغه نبی کریم علیه السلام دا دی خزی پلی خبر بانه تصدیق ور لوکو او رستا قرآن کریم او حدیث دا نبی سلام وحی پیرالا بی ور تا دا قبر تبصیلی بیان کرده اشکال پیدا دی چه پیغمبر خود عذاب نمبر راده دا قبر دا عذاب نا دی سنگ استعازه نیسی پا اللہ پاک بری دا قبر دا عذاب نا تو دا غی جواب داره چه چونکه نبی کریم علیہ السلام بانه یو قسم عذاب نشتا نه دا قبر او نه دا آخرت دا بیان دا تعلیم دا امت تا تشیده دا بیان دا تعلیم دا تعلیم شدی امت تا گورا تاسو استعازه نیسی دوی مدا دا بیان دا عجز دا نبی کریم علیہ السلام نبی کریم علیہ السلام دا بشریت پا تقاضا دا رب العزت پا مخ کدیر اظهار دا خپل عجز کو دسی اگر چی دا خپل رتبی حالی سنی دی خبر نمو نزح دی خود خپل عجز پا انداز بشریت تقاضا دا عجز پا انداز بے اغا استعازه نیولا دا اللہ پاک بانی دا جہنم دا اورنا او دا قبر دا عذاب نی وعن زيد بن ثابت قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياة لبني نجار من سوسم ايو باب خديه وویل شي کنه ون عمون من نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سره په یو باغ د بنی نجار قبیله کې علا بغله نبی کریم علیہ السلام په کچره باندې سورو چې دا کچره د نبی کریم علیہ السلام خپل وا ونحن معه من ورسلو اذا حادت به يوزل بي قتل توف واهلو خجي فكادت قريبا وتلقيه چه بالکل را غرزولي وي نبي كريم عليه الصلاة والسلام وإذا أقبرنا غهانا قبرنو ستتون شبل يا اوبينز قبرنو فقال نبي كريم عليه السلام فرمائل من يعرف أصحاب هذه الأقبر تدي قبرنو كسار سوك بجاري تاسوكي یو سری ویلی آدازی پی جینام قال فماتا ما تو دا کل مردی قالو جفی شرکی دا دا شرک پا زمانہ کی مردی نم دا مقبورین مشرکان فقالا نبی اسلام فرمیل انہا دی امت بیشک دا امت تبتلا پدبان امتحان کیجی پا قبرنو کی پدبان ریر ابتلا امتحان باروان دی پا قبرنو
فلولا ان تدافنو کچر تتاسو یہ ردانه وی چې بیا بمن دفن کولی خپل مړی انسانان لا دعوت الله ما بالا نسوال کړو اي يسمعكم من عذاب القبر تتاسو ته اورولې وی د قبر عذاب دې مړی چې ته اورولې وی ما کدا ایره نه وینم ما به سوال کړو تاسو ته الله پاک دې مړ چګ اورولې وي اوس دا خخول با ولی به نه خخولې و دې انسانانو باندې به یو هیبت راغلی و د سي هیبت به راغلی و چې دا هیبت د وجه نه به انسانیت انسان ته نږدې کېدل نو سره به پخپل درشه وي پر انسان انسان سا مدد کوي هر قسمه خو هله چې په ده راغلې نه وه خو چې په تا کله راغرکه شوله بس ته به د بل نه مجبوره شي خو ورته م خیل ده که نه بس بیا به د بل چا نه یې لکه سړی د خپلې ښځې نه منډه نه وي د سختې په وخت کې خو چې کله قیمت رې شي ته به د ښځې نه منډه وي ته به د مور نه منډه کړي یوم یفر المرء من اخیه امه و ابي و صاحبته و بني څنګه بده خپل راغله نو چې بده باندې خپل راغله او خدای مزه پاتې هېدي په بلا وګورځي زه بچه مو دا بلا اختیار به انسان انداسي شي یا دا منه دا ځکه دا تعبیر وکړلو که یو سړی وي چې مړی خخ نه کړي به ته عذاب نه ملایوي وینا چې خخ یې نه کړي مذهب ته دا چیغې به واوړې د دې نه معنا دا ده چې تاسو به د دې مړو د دفن کولو نه بلا اختیاره غافله شئ په داسې یو حال باندې به واورئ داسې چیغې به واورئ چې وعدې وروي به ستاوه بیا هر څه کار پرېږدي نو دا معنا نه شو چې قبر والا ته به سزا میلاویږي او چې بره یې پرېږدي بیا ورته نه میلاویږي خلکو مړي نه خښولې چې بار به یې پرېږدو ښه نه ماما که فرج کې واچ همدا کار پرې کېږي پر کې نه غدره هم دا چغې به وای دینه مراد بی اختیار به تاسو د مړو نخلا شي په خپل ځان بش الله دې هم داسې حال نه وسه ثم مقبل علينا بیا مونږ تر متوجش به وجهه فقال لي ولي تعوذ بالله تاسو فنا ونی سي الله پاک باندې من العذاب النار اور د عذاب نه قالوا صحابه فرمایل نعوذ بالله من عذاب النار مونږ الله باندې پنا نو سوخه چې مونږ اور عذاب نه مونږ وسات قال حضرت فرمي تعوذ بالله من عذاب القبر تاسو تعوذ فناوني سي په الله پاک باندې د قبر د عذاب نه قال نعوذ بالله من عذاب القبر قال تعوذ بالله من الفتن تاسو فناوني سي په الله تعالی باندې د فتنو باندې فتنه امتحانات دي تا په مکروه کار او په مصیبت کې استعمالي ما ظهر منها وما بطن كم ظاهر وكم باطن دي قالوا نعوذ بالله من الفتن ما ظهر منها وما بطن قالوا تعوذ بالله من فتنة الدجال تاسو الله بان خدايا الدجال دي فتنين محفوظ كي الدجال دي ظالم فتنة دا تا تبا قدس حالات تا تبيش كي تستا با عقيدة خرابي رو تجولشي تخدي اتداء كي تخدي وري اقران تو نكي اسا پرين دي قالوا نعوذ بالله من فتنة المسيح الدجال من پناه نسو پا الله پاک بانه دا دجالنا چه رب بلده دا دجال دا فتنینا ملا محفوظ سال بس که